د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امين ګنڈاپور یو نوی اعلان کړی دی چې د هغې سره د خیبر پښتونخوا ځوانانو له هغه یو نوی سهولت چې دی دا ورکوي. کله چې هغه اعلان وکړي نو ځینې کسان چې دی هغه وایي دا دروغ وایي، لکه د کی پی کی وزیر اعلی چې کله اعلان وکړي نو دا ځینې کسان وایي چې دی دروغ وایي، لکه څنګه چې د 10000 روپیو اعلان کړی او د صحت کارډ اعلان یې کړی او داسې قسمه قسم د نورو شیزونو چې دی اعلان یې کړی. نو کله چې یو کس ته دغه سهولت میلاو نه شي نو هغه وایي دا خبره چې دا دروغ ده، لکه 10000 روپۍ چې چاته میلاو شي جاغوې صحیح ده، خو کوم کسان ته چې نه میلاو شي هغه وایي دروغ دي. دغه شان د صحت کارډ چې دی هغه وایي نه کړی ده، نو ځینې کسان وایي چې دا دروغ دی. نو کوم کسان چې په علاج کوي نو هغو ته هلته پته لګي چې دا خبره چې ده دا صحیح ده. نو دغه شان د خیبر پښتونخوا د ځوانانو دپاره د یو نوي سهولت هغه اعلان کړی دی چې تاسو ته به اوس پري وای پای چې ده دا به میلاویږي. دا پري وای پای چې ده کوم ځای کې چې عوامي پارکي کوم ځای کې چې پارکونه دي په هغې پارکونو کې چې دی تاسو ته به پري وای پای چې ده دا به میلاویږي. بل دا د دې سره هغه دا وینا کړې ده چې په راتلونکي وخت کې به په ښارونو کې چې دی هم به تاسو ته پري وای پای چې ده دا به میلاویږي، او له دې نه به ځوانان چې دی هغه به پایده اوچتوي چې په صحیح طریقه استعمالوي جو پایده به دې اوچتوي، او که په غلطه طریقه استعمالوي جو الټو ته نقصان چې دی دا میلاویږي. خو د هغه د طرفه دا اعلان شوی دی چې کومه پري وای